په ما باندې د ښکلی وي بانډار د هلکانو په تا باندې د ښکلی وي ګودر د جینکیو پیغور مې هر مدام وړی په سر د جینکیو غزل کې چې ستاینه کړم اکثره د جینکیو منم چې پښتونخوا کې یارانه اسانه نه دو منم چې په دیدن کې وي خطر د جینکیو ای های واه د شاعرانو د پاڼې قدرمنو لیدونکو او اوریدونکو په سلامونو احتراماتو مو هرکلی کوم الله دې وکړي چې روغ جوړ او خوشحاله به وئ قدرمنو ملګرو لکه څنګه چې تاسو ته بهتره معلومه ده چې په دغه پروګرام کې موږ د شاعرانو ورونو سره د دوی په شعر شاعرۍ شخصي ژوند او نورو بوختیاوو خبرې اترې کوو نو ملګرو تاسو یې بار پوښتنه کوله چې بخته جان دلسوز صاحب یو ځل بیا په دغه پروګرام کې تاسو میلمه کړئ څو شعرونه د ریکارډ کړي او زموږ سره یې شریک کړي دلسوز صاحب زموږ د شاعرانو د په پاڼه کې د دریم ځل لپاره بیا درته ښه راغلاست او هرکلی وایم ستړی مو شئ مننه بچه صاحب مننه ژوندی اوسه او ډېر خوشحال یم د خوشحالۍ اظهار کوم بچه صاحب چې د دریم ځل لپاره د شاعرانو په ډېرې په خپرونه کې بیا د تاسو سره ناسته لرم او له تاسو ډېره مننه کوم چې یو ځل مو بیا مو کې راکړه او رادوت مو کړو مننه دلسوز صاحب محترم راځو د ډېرو خبرو تېرېږو سمدستي مسلسل څو غزلونه درڅخه مننه بچه صاحب غزل به وړاندې کوم خو د غزل نه مخکې څو بیتونه دي چې د دیوال دې خواته د ستا د بنګړو ساز اورم او د دیوال ای خواته خبرې د غماز اورم د دیوال دې خواته د ستا د بنګړو ساز اورم او د دیوال ای خواته خبرې د غماز اورم او چې په شعر هلک مینه شوه شعره شوله چې مازدیګر شي د سندرو یې اواز اورم چې په شعر هلک مینه شوه شعره شوله او چې مازدیګر شي د سندرو یې اواز اورم بچه صاحب غزل دی چې پوره یو کال وروسته په دغه لاره زه راغلم هیر شوی ځان مې په خپل ځان باندې لیده راغلم پوره یو کال وروسته په دغه لاره زه راغلم هیر شوی ځان مې په خپل ځان باندې لیده راغلم هغې ویل په دې ازغنه لار راتګ د څنګ و هغې ویل په دې ازغنه لار راتګ د څنګ و له اسویلي وروسته مې وویل چې ښه راغلم زبردست هغې ویل په دې ازغنه لار راتګ د څنګ و له اسویلي وروسته مې وویل چې ښه راغلم د بېلتانه بلا خوړلی سلامت نه یم او د سپېره وخت چپو وهلی څه نه څه راغلم د بېلتانه بلا خوړلی سلامت نه یم او د سپېره وخت چپو وهلی څه نه څه راغلم د شرابخور ګمان به نه کوې حاجي صاحبه او نن مې خوړلي د جانان د خولې خواږه راغلم په یو سړي پسې مې ځان د مخمي ملنګ او په یو سړي پسې په تار ګریوانه راغلم په یو سړي پسې مې ځان د مخمي ملنګ او په یو سړي پسې په تار ګریوانه راغلم بچه صاحب ما ویل دریاد به دې وم دا مې د راتګ لامل و ما ویل دریاد به دې وم دا مې د راتګ لامل و یاره د ښۍ سترګې باڼه مې راپیدا راغلم په جدایۍ کې مې د زړه نور چاودېده راغلم هر یو خسرت مې په ویرونو سوځېده راغلم په جدایۍ کې مې د زړه نور چاودېده راغلم هر یو خسرت مې په ویرونو سوځېده راغلم زما جنون ته به حیران شه بخته جان دلسوزه و کلره شپه وه د صحرا غېږته ویده راغلم زما جنون ته به حیران شه بخته جان دلسوزه و کلره شپه وه د صحرا غېږته ویده راغلم پوره یو کال وروسته په دغه لاره زه راغلم هیر شوی ځان مې په خپل ځان باندې لیده راغلم زبردست وه مننه بل هم داسې خاوره مننه بچه صاحب او بل غزل دی بچه صاحب ګڼ شمېر ملګرو غوښتنه کولی چې یو شوخ غزل به ډالۍ کوي د لږ شوخ دی بښنه هم غواړم بچه صاحب وایي چې په ما باندې د ښکلی وي بانډار د هلکانو په تا باندې د ښکلی وي ګودر د جینکیو په ما باندې د ښکلی وي بانډار د هلکانو په تا باندې د ښکلی وي ګودر د جینکیو پیغور مې هر مدام وړی په سر د جینکیو غزل کې چې ستاینه کړم اکثره د جینکیو پیغور مې هر مدام وړی په سر د جینکیو غزل کې چې ستاینه کړم اکثره د جینکیو منم چې پښتونخوا کې یارانه اسانه نه دو منم چې په دیدن کې وي خطر د جینکیو منم
چې پښتونخوا کې یارانه اسانه نه دو منم چې په دیدن کې وي خطر د جنکیو د بم په څوکه غلي اشاره یې زړه راښکونکي د بم په څوکه غلي اشاره یې زړه راښکونکي خوښیږي مې رښتیا دغه هنر د جنکیو دا بیت به یاد صاحب ته پکې ډالی وي چې منمه تا به درد د محبت لیدلی نه وي منمه تا به درد د محبت لیدلی نه وي یاد صاحب منمه تا به درد د محبت لیدلی نه وي خو زه یم بایللی جوارګر د جنکیو منمه تا به درد د محبت لیدلی نه وي خو زه یم بایللی جوارګر د جنکیو برباد یې کړم یغي یغي نظر د جنکیو نصبر زړګی مې بیا نشه منکر د جنکیو برباد یې کړم یغي یغي نظر د جنکیو نصبر زړګی مې بیا نشه منکر د جنکیو بچه صاحب سړی کله ملنګ شي کله کله بنجاري شي سړی کله ملنګ شي سړی کله ملنګ شي کله کله بنجاري شي سوالګر د جنکیو سوداګر د جنکیو مغزه به دې خراب کړي زندگی به دې تباه کړي مغزه به دې خراب کړي مغزه به دې خراب کړي زندگی به دې تباه کړي او دلسوزه ځان چې جوړ نه کړي دلبره د جنکیو څه زبردست واه بچه صاحب مننه ډېر عالي غزل مننه دلسوز صاحب محترم دلسوز صاحب په پخوانیو بیتونو کې د هغه بیتونه اورو چې بیخي زیات مشهور هم شول چې د لاس بنګړی د لاس بنګړی مې مننه بچه صاحب فکر کوم لومړی مراکه کې لومړی مراکه کې بیخي زیات مشهور شول چې مینوال ته ډېر خوند ورکړ انشاءالله بیتونه به وړاندې کوم چې د لاس بنګړی مې بولي او خو لیونی مې بولي د لاس بنګړی مې بولي او خو لیونی مې بولي د کار سړی مې بولي او خو لیونی مې بولي د یوه خبره یې د ناس خبره پیره زړګی مې بولي او خو لیونی مې بولي بچه صاحب که خوښه دې وي څه بیتونه به نور ارشاد غزلونه درڅخه اورم څه بیتونه بیا دي بچه صاحب چې غږیږي د یادونو سیرینده په ترانم نمای خولې ته راغلله د شپې په ترانم غږیږي د یادونو سیرینده په ترانم نمای خولې ته راغلله د شپې په ترانم بچه صاحب منم یې چې شاعر کړمه هغې په ترانم کولی یم دام راته ټاپې په ترانم بچه صاحب اوس به غزل وړاندې کوم غزل دی چې د غربت بلا خوړلی یم ملګرو چې له هر څه نه وتلی یم ملګرو د غربت بلا خوړلی یم ملګرو چې له هر څه نه وتلی یم ملګرو غم ځپلی د صحرا په لور روان یم تنهی په لاس نیولی یم ملګرو غم ځپلی د صحرا په لور روان یم تنهی په لاس نیولی یم ملګرو رنګ مې خوار دی ننه زړه مې تکوادار دی هم بدرنګ یم هم ښکلی یم ملګرو څه زبردست دی بیا یې اورم رنګ می خوار دی ننه زړه مې تکوادار دی هم بدرنګ یم هم ښکلی یم ملګرو په ریښې ریښې ګریوان پورې مې خاندي زه خاموش یم زه غلی یم ملګرو په ریښې ریښې ګریوان پورې مې خاندي زه خاموش یم زه غلی یم ملګرو د زړه څوکه مې خوږیږي بېقرار یم د زړه څوکه مې خوږیږي بېقرار یم د چمړو سترګې ویشتلی یم ملګرو دوباره در سره نه ځمه یارېږم دوباره در سره نه ځمه یارېږم په دې لار یو ځلې تللی یم ملګرو د ابرو په منځ کې شین خال دې رنجوم بچه صاحب د ابرو په منځ کې شین خال دې رنجوم د بېلتون باران وژلی یم ملګرو بچه صاحب بیت دی چې د وصال په شپه مې هم خوله کې سلګی دي د وصال په شپه مې هم خوله کې سلګی دي د هجران لمبو سېزلی یم ملګرو په طبیب او په ملا مې علاج نشي په طبیب او په ملا مې علاج نشي چې د چا ازار وهلی یم ملګرو په طبیب او په ملا مې علاج نشي او چې د چا مرض وهلی یم ملګرو او بختجان دلسوز بیخي خراب تراب یم بختجان دلسوز بیخي خراب تراب یم لکه ړنګه غورځېدلی یم ملګرو د غربت بلا خوړلی یم ملګرو چې له هر څه نه وتلی یم ملګرو ډېر زبردست مننه ډېر زیاته مننه دلسوز صاحب
په دې وروستیو کې د خوښې غزل اورو. مننه بچه. عجب انسان یم په دردونو کې سکون لټوم، د خپل زړګي په پرهرونو کې سکون لټوم. منم غریب یم خو سوال ته مې خوله نه جوړېږي، په دې پلی پلی لاسونو کې سکون لټوم. واه څه په سپیرو سپیرو وختونو کې سکون لټوم، د بېلتانه په زنځیرونو کې سکون لټوم. ته د شرابو په جامونو کې سکون لټوې، زه د ملا په کتابونو کې سکون لټوم. ته د شرابو په جامونو کې سکون لټوې، زه د ملا په کتابونو کې سکون لټوم. ته د پیراک سره بلده شولې، هیر دې کړمه زه لیونی شومه، په غرونو کې سکون لټوم. دلسوزه ته مې که په سترګو کې عذاب لټوې، دلسوزه زه دې په شعرونو کې سکون لټوم. واه څه زبردست دی. واه مننه دلسوز صاحب محترم، ډېر زیاته مننه کوم. بلا خوندې وکړه، ډېر زیاته مننه آباد اوسئ. ډېره مننه بچه صاحب چې ما ته بیا موقع راکړه، ډېره مننه. خوشحاله او آباده اوسئ. مننه. د شاعرانو د پاڼې قدرمنو لیدونکو او اورېدونکو دا و د بختجان دلسوز صاحب سره مرکه. تر بله بیا چې موږ د بل شاعره پورې ځو، نو تر هغې در څخه اجازه اخلو. الله په امان.